دغینه بعد مؤلف رحم الله حدیث عائشه رضی الله عنها راوړی دی چې ډیر قیمتي حدیث ته ډیری مسلې دی پاږي کی وی چې عن عائشه رضی الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمم في تناوله ويجد پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا طریقه وا چې داغه په خی طرف شروع کول خوخو په پیزار په فو کولو کې وترجله په سر منګزولو کې وخت چې منګزول د خی طرف نه به شروع کوله وطهوره او طهارت حاصلولو کې لکه او د شردان به کو یا د سیبل سه عبادت نو شروع به د خی طرف نه کوله او فی شأنه کله بلکې په خپل هر کار کې به د خی طرف نه شروع کول د حدیث امام بخاری امام مسلم راوړي او په دې کې ډيري مسلې دي از اول دا خبر یاد کی چې دا حدیث دلته راوړی دی د پاره دی ځکه چې مسله روانه و دا د شر ده به دا حدیث به کې راوړو نه اشاره کوي دی ته چې کړه دا د ستان د مونې انځینه شروع د کمی نه کوه د خی طرف نه کوه ځکه چې دی حدیث کې دی و طهوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په طهارت حاصلو شروع به د خی طرف نه کوه او دا مسله موږ ذکر کړی و چې څوک د ګس طرف نه شروع کینو او د سید غوره طریقه دی پاتې شو لکه سړی ګس لاس د خینه مخ کې ویس او د سره مکمل نه خرابېږي چې ردا او د سونه شو او دومره چې غوره طریقه دی پاتې شو غوره طریقه دا و چې د شروع د خې طرف نه کړي خا وې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیمون خو تیمون دا یعنی د خې طرف نه شروع کول او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته واست معلومه دی چې داغه خفال خو نو اصحاب الیمین دا سوک دی جنتیان او یمین دی خیل استموی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خب پال خوخو دا پا خیل است بے شروع پا دی کولا چی آغا کسانو کی شمار شی چی آغا خیل است والا دی آغا اصحاب الیمین دی آغا جنتیان دی پا آخرت کین دی دا پارا بے شروع دا پا خیل طرف کولا خدی حدیث کی داری چی وفی شأنه کلیه هر کار گرلت دا یاد کلتا وصر دا قید دی هر اغا کار چی اغا عزتمن او پاک کار تکی چی نور رویتونو کی دا خوازیر اگری چی کرک جن کار با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با گس لاز کو یا با گس طرف پہ کو نو دلتا چی پل هر کار کی با دا خی طرف نا شروع کو یا پا خی لاز پہ کو نو دینا کم کار مراد دے یعنی پاک کار خک کار عزتمن کار اغه به په خی طرف کو نور به چې کرکجن کار به نه پاک به نو اغه به کوم طرف اغه به ګس لاس کول یا به ګس طرف قاعده ته دا مسله یاد کی د عام قانون دی دی حدیث کی چې هر اغه کار چې اغه عزتمن کاری پاک کاری نو پای کی به خی طرف مخکې د ګس نه لکه او دس ته چې کله اودس کې لاسونه اینځي نو اول خی لاسونه اینځه خپې اینځي نو اول خی خپو وینځه غسل کې نو په غسل کې اول به کوم طرف وینځي اول د خی طرف وینځي د غسل طریقه سوسو پیرون بیان کړي ته به برام شي کپړې اغوندې نو شروع به د کوم طرف نه کې د خی طرف نه پیزار به پو کې د خی خپې پیزار به اول به پو کې جورابی پخپو کے موزی پخپو کے پرتوک اغندی نو خی پینسے دا باول استعمال ہے جماعت تا ننوزی کم اخپو مخی کے خی اخپو زکر چیتا غور زی تا ننوزی اچھت زی تا ننوزی مسواک استعمال ہے اگر کدی کسن سے اختلاف شتی خو پا خی لاس باز علماء ہو رانجل اگے استرگو کے دا خی استرگے مشورو کے نکون وارا کے دا خی طرف نبشورو کے بریت والا کے دا خی طرف نبا شروع کی دا سر ویختا والا کے دا کم طرف نبا شروع دا خی طرف نبا گور سلام منزل چی منگو وزو اول سلام کم طرف تکو خی طرف تکو دا او دسماتی دا زین چی وزی اول با خی خپور مخی کیولی زکی چی تا
د یو پاک زی ته وځي هغه زی ته وځي چې هغه د دینه غوره یا کم کې چې ته یې نو ځکه به خیخ په مخ کې کې خوراک څښاک دا په خی لاس که څه خورې که څه څکې دا په خی لاس پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ګس لاس استعمالول په خوراک څښاک کې دا کار د شیطان دی چا سره لاس میلاوي مصافحه کې په خی لاس حجی رسود باندې لاس راکاږي خی لاس والأخذ والعطاء چالس شيء وركي أو چالس شيء لي فخيلس بل كده بارك رواية تمرا غلي تبعي كده الأخذ والعطاء تكيري چالس شيء وركي أو چاني ألي دو بخيلس أو دينا دا زمان دا خلق ندي خبر زمان بنسبة عرب دا دي مسائلو نخ خبر دي أو خصوصا دا خيلس استمار وال بورك رو راك ركي از من خلق گستاس و ترا مخی کی و گستاس ولا سه شی در کی دا گورا چالس شی ور کول چانس شی غست دسته دا غسر معامله ز خپل رو سره و عزت ته دی او اکرام دا غدا دی چې ته دره بخیلس ور کی او بخیلس دی واله دا طریقه ده الا چې سره معذوری لکه خیلس نشتی یا خیلس زخم دی یا په خیلاس کې اوسره بل څه سامان دی او دی ول په دوړو لسونو کې سامان ورکي هغه جدا مسله ده نور عام اوقات کې ګس لس پور کړه راکړه کې استعمالول ښه کار نه دی دا نه چې حرام دی ګناه ده خو مناسب نه دی او کم سړی چې دې سره عادت وي نو هغه په دې خفه کېدیم شي ځکه چې اکرام د سړي دا دی عزت دا دی چې ته په خیلاس هغه لسه شی ورک او ته دې مسلې سره د تی کنه او چا دل په غسل سره شه در کونو د سړی هغه طبیعت وسره خراب شي چې د سمته شه دې مال په غسل د سامان راک یا په غسل سره نه پی سی ایل یا په غسل سره نه بل شی چې د غسل د د کرکجن کار د پاره دی د دې کار د پاره چې هغه بابو تکریم کې نه راځي دنه عزت ته دی خیل استا دی چې ته دا په ښه کارونو کې استعمال کی هر چې ګس لاست دی نو دا ته په کرکجن کارونو کې استعمالولی شي لکه مثال والا اوس ګس طرف لکه استنجا کول په کوم لاس وی کې په ګس لاس دغه ته ننوځي قضای حاجت ځي ته ناول به ګس خپه اور مخکې کې تو دې زیته ورنوزی چې هلته شیطانان را جمع کیږي هلته خلک حاجت پوره کوي ډکې مچاځي کوي تشې مچاځي کوي نو څه غوره زیته نه روان بلکې د غوره ځي نه دغه زیته ورننوزي نو ګسخ په ورمخکې جومات نه راوزي ګسخ په برمخکې ځکه چې د غوره ځي نه راوزي د غوره نه راوزي دې زیته چې هغه دغه نه غوره نه ځکه چې حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی احب البلاد الى الله په دې ځمکه په دې ځمکه کې غوره ځای نه د ځمکې په دې مخ هغه د الله د کورونه دي نو ته دا غوره ځای نه راوځې یو عام ځای ته نو ګس خپه به رامخکې کې پیزار وباسې ګس پیزار ولې ګس پیزار مخکې کې څنګه غوره څنګه د خپې حفاظت مو کې پیزار یو سړی په پوکړی یا موزی یا جورابی دې سره د خپل حفاظت کی او ته دا لري کې دې سره خپل تکلیف میلاوي شي نو اول به ګستر بر مخ کې کی د وشن کپړو وستو کی ګستر په اولو بس او نور دسی کرکجن کاری کې سړی پوزه سړی پوزه پاکی نو ګس لاس به استعماله او دې شي به بیاځه مختصر دا چې دا حدیث دی د پر راوړې دي چې کله ته او د شهر دام کې نو شروع به د کوم اندامونو نه کې د خی طرف د اندامونو نه بکې بیا ورپسې ګس